نماغ دا سوچ کولو چې سمره ته نیرو مائنډډ یې چې کله تا ته پته لګي چې ما هغه پروپوز کړې وه نو یو ایکچولی سٹاپنگ ټو ټاکنگ ٹو می اینڈ یو نو وٹ د دې وجه نه ما تا ته فون نه کولو سارو منم چې د غفران پیرنټس امریکا کې اوسېږي خو هغه ډېر کنزرویټیو خلک دي نو ای بو ممی خو ما ته نه لګي چې غفران ته یا ما ته به څه مسئلې نو ته دا غواړي ضروری او د سحر ته و دوي آی ډونټ کیر کشف کارونه دار چي زمام ډیر دي او کسب کور کوم زما پروا د ویلکم ټینه زیاته پکاروا دومرم ټیک ندی کشف سره زما خبره شوې ده او څه ویلې دی هغه تاسو ته ما ته دومره بیا وقف نه غنل زارون ته خو بالکل د ماشومان حرکتونه کې لګیای ډیر خولی دی خوله ده کنه دا غوی ټیسټ ډیر خده د غفران خپل ټیسټ هم ډیر خده زمونږ د کلاس ټول نه ټیسټ ولې لکو په یو وخت ها دا والے راتوخه دا ډیر خولی دی دا خو یا زارون ل خپل لیست کې چیک کړه زاهد صاحب نوم شته زاهد صاحب خوند کې شته کې دا خپل ان لاست کارت لګلې دی خرګنی ته ما کالم کړه او کارت مې مور لیګلو ګډ تا و ځانلم څه جوړ کړی وې کنه ستاسو فرست انیورسری خوم نیس دی دا دور کنه په الحال لا دومره نیس دون دم واپس کیده اما ده ستاره قسم ویار و تعلیم توجه مور کوا بس پا لوفره بانه فوکس کوا یا پا بایک بانه گرزا یا بس کمپیوٹر تناسو سبس ابو صرف زما ریزلت خو خراب نه راغلی د ټول ډیپارټمنټ ریزلت خراب راغلی دی او زه تاسو ته دا لګیا خویم چې ان شاء الله روان کال به په خول نمبر پاس کیږم وته نشته یار هغه کال به کله راځي په دې خبرو خو مې غوږونه پاخو شو راتلونکي کال پته نشته چې تاله شاله مولند درځي یار ته دا هم سوچ نه کوي چې ته سکې اے بچی د خدای خاطر وکا ستا خو د داخلي د پاره اډمیشن د پاره سفارشونو کوم زستا نمبر دومره کمی وي همیشه د نوکرې د پاره به هم سفارش کول واړی کم از کم نمبر دومره واخلا چې سفارش کولو کې شرمنده نشم یا الله پتہ نشته چې په داسې شوی ډیر مهنتی زوی مې او یونیورسيټي کې داسې شو ته همیشنه هم داسې و سیکنډ ډیویژن به راکو پتہ نشته ته کم همیشه یاد دی که نور څه نه د خپل خویندو نه سبق واخلی ابو اخو ته مخ کنه لایک دی شروع او اخر یې سنوي شروع نه لایک وی شروع نه مهنت کړی دی غوی خواري کړی وا کلم خپل مور شرمنده کړی نه دا ابو تاغی مور خو ډیره تعلیم یافته ده پرنسپل د سکول کې زما د مور غونته کې لیک تعلیم نه دی هغه خپل بچو ته خپل سبق خي که زما مور خه تعلیم کړی وي نن بسم خلایق او قابلیت ما کمشنر به لګیدل هم شرطه ستاسو ته پیغور نه به منورې ده شرم نه درځي ریزلت خپل خراب را لینو هر څه په مور را تپی بالکل ټیک الزام ولا ګولو غلط نه وې دي تام ټول عمر کړی سي دي
بس ٹی وی وګورا یا ګاونډیانو کره لاړ شه او خلکو پسې خبرې وکړه. تا کله دا سوچ کړی دی چې زوی ته څه نصیحت وکړم، خواري وسره وکړم، د ده مستقبل باره کې سوچ وکړم؟ ښځه اوس پرېږده چې اوس کا الله شته، الله راضي، الله خو د ټولو رازق دی. خو هم د الله دا فرمان دی چې خپل دماغ کلو کا، محنت وکا، د مخکې تلو کوشش وکا، تکل وکا. ابو د مانځه وخت دی، زه مونځ وکړم. جی وکا بالکل، زه په دې بانه کم از کم دې خبرو نه بچې. بس که نور څه نه وینو، د مونځ په بانه به ځان بچ کې. پنځه لوریانې دي زما، هغوی زه دومره پریشانه نه کړم څومره چې ستا یو زوی ټینشن راکو. دا هر وخت ستا زوی، ستا زوی څنګه وي؟ ځان سره مې نه دی راوستې، ستا هم زوی دی. که د هغه په تربیت کې څه کمې پاتې شوې نو غلطي ستا هم ده. ما خو په خپل ژوند کې څه یو غلطي خو نه دی کړې، ډېرې غلطۍ مې کړې دي چې اوس مې په مرۍ کې نښتې دي. ښه، هغه زه په یو خبره سوچ کوم. څه نوې منصوبه دې په مزغو کې تیاره کړه؟ زه سوچ کوم که ایم ای پورې رافعه دې ځان سره کې نو دې به سم شي. دې د رافعه منونکی هم ډېر دی، بیا رافعه تعلیم یافته هم ده. کومه توجه چې هغه دله ورکولی شي زه نشم ورکولی. ما ډېر ځله دا سوچ کړی و خو همت نشم کولی. کومه خوله د هغې سره دا خبره وکړم؟ هسې زما پوره یقین دی که تا ورته وویل نو رافعه به انکار ونه کړي. ته خو وایه ورته. د یو سوي له خاطر هغه ما پرېښې وه، اوس ورله زه جوړه کې هغه زوی واچوم. اوس به بس زاړه مړي را وباسي که د مخکې سوچ به هم کړې. هسې تا هغې له د کمې طلاق ورکړو، اوس هم هماغه ستا ښځه ده. اسی زارون دا تاسو ډیر خو کړل چې واده نه سو روزه مخ کې را لې. اٹ وازنٹ مای ائیڈیا کشف وی چی واده دې ضرورت کې دې شي سکار د پاره موږ ته سو روزه مخ کې تل پګار دی. خزه در ته خمل او شوي. آی ایگری چې څنګه فرما بردار خزه دې وخته بالکل ما غشان ده. ریلی نا دا خو سیدا خبره هر وخت ما ته کال کوي او زما ته پوس کوي او زما دومره عادت شو چې د هغې فون را نه شي نو زه پریشانه شم د هغې غم شي را سره. نن هم چې مور کره تلل نو اولې ما نه تپوس وکړو که څه کار وي نو زه به پاتې شم. ګوره په دې معامله کې خو هغه کم از کم د ده نه ښه ده کنه. خیر دا خو د هغې فرض دی. ستاسو شاپینګ څنګه روان دی؟ شاپینګ خو شکر دی ختم شو، بس جولری به پک کوم. او غفران را ورسېدو؟ سبا راځي. Sara, I'm really happy for you. Thanks. I'm happy too. Mana. Ta zarun ta da sidra da zvi pa bare ki ui bache. Na zama khuda ro khyal la batiu. Sta su tarman za khwar sa tik thi kana bache. جی امی ہر سے ٹھیک تھی. زہرون ڈیر خالق تھی، شریف سعادت من او اخلاقی. زہ خدا اللہ لاکھ لاکھ شکر ادا کوم چاغی مال دوانا زمان دم رخ را کڑی دی. اللہ دی دار چا داسی زمان پا نصیب کی. نا اللہ دی ہر چال داسی نہ ور گئی چی سو پازمیر کیا چاہیے صرف اغول دی ور کی. کشف سرستا نن سبا نه لګی دی سر. تاسو ته سره پرار ویلی دی سر؟ هم خبر شو. هغه ته چا ویلی دی؟
نه بیا چای ویلی دی تاسو ته کشف درته ستا دی زوړن شوی مخ کله نه چې راغلی میټرک کې د فیل شوی الله غوندې اخوا دی خوا اوړي راوړي دیټ اټس ناٹ فنی ودا خو ډیر خوند کوي کنه یار سو شو ڈیڈ ماتا لگی چیز ہمارو دا کشف میں اس کی پرسنیلیٹی کلیش دے آئی ڈونٹ نو دا وادر ڈیسیشن زمان دوانا دا پارا ٹھیک ہوکا نا ستا ٹولو نغٹا مسالا ستا ٹیمپرمنٹ دے تا دیر زر نتیجے اوباسی او غلطی اوباسی نو تاسو ما بلیم کوئے ابرار بم پتا بلیم لگولی وی زګه چې مونږ تا ډیر خپی جنو ډېر دا غلط کوم چې د خپل خزنه د لویلټی ډیماند کوم هغه زمانه خبرې پټي ما ته نن پته ولګیدا چې زمانه مخ یو سامغه پروپوز کړي و ډېر که زما پځه تاسو وي او تاسو ته پته ولګی چې تاسو خزا ستاسو نه وړاندې بل چا پروپوز کړی ده نو تاسو ته به څنګه لګي ګوره زویا چا سره چې زما واده شوې هغې سره د واده کولو ډیر خلک خواهشمند وو خو زه خپل ځان ډیر لکی ګڼم په دې خبره اډو پوی نشوم چې دا تاسو څه وایې خبر عجیب شام دا او دام کی دیشی پتا خونه لگی خو رافی دا دا همات بوجه دیر پریشانه ایم اغاڑو تعلیم نتلا وجوه نور کئی ما سوچ کوره چه تا غا زان سرا اساتے نو کم از کم ماسٹر بو کی خنمبر بواخ لی چرتا نوکری موکری اور تو ملوشی دا خو دیر لوی ذمہ واری دا زا خو نپوئی گا ما چیزا دمر لوی ذمہ واری با پورا گا ما امات خوستا ای کی یو زوی دے اوستا قیمتی اساسه ده زبا سنگا نظر ساتم پا آغا سبق با پیوه ما زخو یو معمولی شان آم خزایم پا دیر اگران ما خپلی لوریانی بدادی قابل جوڑ کلی چه سبقو نووی پا خپل خپو دریگی ما خو تاله یو زوی نو راوړې ستا کې یو زوی د سنبالو رزه څنګه قابلې ما تاسو سره ډېر زیاتې کړی دی زه په هغې ډېر شرمنده یم ما ته په دې خبره ډېر افسوس دی رافي ما ته په دې سه افسوس نشته چې تا ما سره څه کړي دي که افسوس دی نو صرف د دې خبرې دی چې تا د خپلو لوریانو سره څه کړي دي هغوی په خپل ژوند کې په شته پلار کې د پلار د محرومۍ احساس محسوس کړی که هغوی ته د دنیا ټول نعمتونه ملو شي که نه که د خوشحالو نه جولیم ډکې شي خو هغه کمی به چرم پوره نه شي زه تا ته نن یو خبره ووایم لوریانو ته به په ژوند کې چرم پسپک نظر نه ګورې خو د الله نعمت دی سر سترګو د کینولو قابلی یو ته
موری موری سو شو ولی جاڑتا سو اسم نہ بچی سو شوی موری ہو آئے کنا دا کشف سیدرا فون را غلے و اغی ٹک دی کنا او بچی ہر سا ٹک دی موری تاسو ولی تم را جاڑے پلیز ہو آئے ابو را غلے و سا ابو سا ویلی دی در تا ستاپ لار ویچی چی تا حماد دا زن سر او سوا حماد خپل زن سر کے خوالی آغا ویچی آغا غواری چی چی سا دا حماد نا یو تعلیم افتا یو خی انسان جوڑ کم سنگا سنگا چی تاسو دری وانا ہے دیر زرور تا خیال ورک لستاسو دا خوالی تا تا پتا دا ما طول عمر چرے پا خوب کم سوچ نو کڑی چی داخل خلی نبا پا خپلی باری کی بدا سٹا کیا ورم او دا ہر سا ستاسو دا دروانو پا وجہ شوی دی تاسو دروانو تا دی قابل جھوڑکلم چیزا حمد سرا دا غا پستر گو کستر گی واچو مو دا غا سری خبر ہو کم تاسو دروانو زمان دا وگو بوج نوے بلکے تاسو دروانو وزر اولا گولی پاسمانو نم الوت از دکڑو او ماتا پتا سدرو وانو فخر دے پا ما بوچ نئے موری پلیز تاسو جاڑے ما زما زڑا خفا کی گی تاسو دا ہوئے چی تاسو ابو تا سا ہوئے چر تا تاسو ورد دا ہونا وی چی حماد با منسر ہو سی گی ڈونٹ ٹیل می موری ولی ورد ہوئے تاسو تاستا پتہ دے کنا حماد سنا دماغ خوری مونگ بے سنگ سنبالو اسی کی دی کنا لوری خخیر پرک دے تاس روٹے خوڑا لی او بخرم بس تاسو بوس بلکل نہ جاڑے ٹھیک دا زد تاسو لو اوبر آوڑم ٹھیک دا زدیر خوشحالیم چسا رابد اخپل کورشی That I am happy for her too. سارا اس کافی میں چور شوی دا او ما دلے گی چی اب غفران سر دیر خوشا لئی زی دیر خپایم چی پا دی طریقہ میں چور شوا کاش چی اغیتا پتاوی دوا دن پس دیر کمپرومائز کول غواڑی زی دیڈوس خفا کی گئی ماں I'm sure Sara won't repeat her past mistake again. بچے یو خبر وکم خپکی گو خوبا نا؟ نوائے؟ کشف یو خجی نیدا تابیدار خزا دا خین گور دا پا زندگی کی دا خخزو قدر کول پکار دے که وڑو وڑو خبرو نمونگا دا انا مسئلہ جوڑا کنو زندگی و برباد شی زه غواړم چې چتم د سارا پشان د بیډ ایکسپیرینس نه تیر نشي چې بیا را سم ملایويږي چې مخ دې د مسکان ډک وي دا زړن مخ در سره خون نه کوي تھینکس ډیډ ګوډ لن تجر تر امانیو پی سی کل اخکاری تھینک یو دوم رم کل اخکاری ہاتھی دبت میں جائے Thank you.
ته اسې د بدتمیزه هغه ته لګم احساس نشته چې زما خاوند دی پخلا به کم خبره به سره وکم اخر خاوند یم کنه دا هغه ټیک ده کېدی شي غلطي زمای خو ما څه کړي دي چغې سورې مې ورته ویلې دي څه بد رد مې ورته ویلي دي بس پخپله خفه شوم او پخپله د پخلا کېدو کوشش کوم لګیا یم بس چې په څه طریقه پخلا شي خاوند یم که نوکر ځو نه زما موډ نشته نو بیا دې څه نه ویلو چې تلل ضروري دي خامخا دې زه تیاره څه لکمه بیا غلطي وشوه زمانه چې تا ته ما د تیارېدو ووی خیر اټ ډزنټ میټر اني مور خو په ما فرق پروزي سبا د سارا واده دی او زه خو په دې باندې نه پوهېږم چې ستا دې موډ سره به د واده موږ څنګه اټینډ کوو دا ستا مسئله نه ده ټیک ده زارون خیال میں دے چمنگا لاٹ شو اسے نہ مل مانا راغلی اور دل تو فوٹو شوٹ روانی واده د دنیا د ټولو نه فضول کار دی آی اگری نو نه بده کوله نو تا به نه کو تا راته ویلو نو تا هم ویلو که ما ته دوباره ژوند ملاو شو کنه نو په مرګ به مو واده ونه کم زه هم زه به بیا پیدا کېدل نه غواړم زه هم اصغر على خرياسي ما اصغي وز دوم اسمان نور لسم اسمان تو رسيدل طول عمر بس ام داغا کار کوما هر دوی مورس دی با پسن اسا خبر باندی موڈ آف کئی او زبل کتا گانے دو غوی پشن دادن تاویگم را تاویگم کشف دا سلو بکے خورے والے نا زرہ تو میں نے کی گی ممی
نور سوالا فروٹو اخلا اخلا مجھے کمال دے چی بندہ غلطی ہو کی نو معافی ورتا غختل پکار دی خو نا دا بکلم سر ٹٹ نکی ہر زل بزر سر ٹٹوں خو دا زل بزر سر نہ ٹٹوں دوم رافتی بغیر دا خبرو پاتی کی دیشم نو مخی بم پاتی شم خدیر زبا لگ پیکنگ ہو کم دش پی فلائٹ ہم دے ما پیکنگ کڑی دے کشف تو خوب ہے کہ نصر وزے سبا با دمور کر رزم ہم ورز دو بالتا یم بیا با واپس زم سیدہ اب ہم خوش آلشی اسم دو آدھر وزو کی ڈھیرہ مصروف ہوئے حال تلا نڑے I want to do thank you تا خود سارا پا وادہ کی زمون سارا ڈیر ہیلپ کو خوش وچے ہر سد خیریت سر ختم شو زدی را خوش آلیم چی سارا خوش آلی دا اس سا اخرا کنا تو زما سر پا وادہ بانی خبیمانی آو زکه چې ستاسو په غلطه خبر باندې خپل سر نه ټیټوم زکه چې ته د خپل غلطۍ نه باوجود معافي نه غواړې ما هیڅ غلطۍ نه ده کړې زارون او زه د عام خصو په شان د خپل خامن نه په غلطه خبره باندې د معافي غوښتلو قائل نه یم یو نو واټ تاسو د ورکینګ وومن ټول دا مسله ده پته نشته تاسو خپل ایګو خپل ایسټ ګڼل شروع کړي ته په سمخ پیمانه مونږ د یو بل سره په واده کولو ډېره غټه غلطي کړې ده ته یو د جدا سوچ سړی ستا سوچ ستا رویې زما نه ډېرې بدلې دي ته زما په فیلینګس کلم نشې پوهېدې نه کشف زه نه په تا څوک هم نشي پوهېدې ځکه چې ته غلطه یې ټیک ده سڑولا کلم د خزو د احساساتو پروا نه کیږي په خاصه توګه د اغه خزو کومې چې د دې کور ودانی وي نه هغوی ته پروا وي نه د هغوی سره زموږ په باره کې د سوچ کولو د پاره وخت وي سړی صرف ګرل فرینډ او د خپلو معشوقو په هکله سوچ کوي او دغه اندازه ماله د ښځې جوړېدو نه پس وشوه زهرون را نغل استا سره بچی نہ امی داغه سکارو نو اغه اسلام آباد تلاړو نو تبم تلی وی ولی ما تاسو سره ورستی رول غختل اسیوم طبیعت می لک ټیک نه دینو نو ډاکټر لا وتلی وی بچی لاړ بشما خوشاله خو یې کنه بچی جی امی تا ته پتا ده زمام بس صرف یو ارمان دی س زما لونو ته دغه ټوله خوشاله ملو شي کمی چې زما په نصیب کې نه وي راځه هلو حیران یم زه بس خبره ویل ټوډے از مای لکی ڈے دومره رزو نه زتا ته فون کوم او تاینه پکې نن دې فائنلی پک کو څنګه لستا زه خیم ته څنګه زه ټیک آی ایم فاین ته وایا زما تا سره یو سو خبرې دي زارون کمې خبرې او فون نشی کې دی کوي نو چرته ملاو شو یا آی ایم فری ټیک دا ملاو بشو صحیح ده بای Thank you.
کاشف سو شو تکل راغلی کاشف سشوی دی تما پریشانه کی No? No, I'm expecting. You what? You're expecting? No, stadi ma kharab shivi di. Te jaade wali. Alag pala pata nishta. خزا چپکا ریلیکس شو اوکے اٹس نتھنگ ٹو کرائی اباؤٹ کشف چپ کشف تا پتہ ده چې زه د اسامه والا خبره باندې دومره خفه نیم څومره چې پاغه خبره خوایم چې تا سره عبرت هر څه وویل نو څه مې کړی وی ما تا لکه د ماشومانو عادتونه شروع کړی وو ما وې کې دي شي سر عبرار به دې پوی کی ما د ماشومانو په شان خبرې کولی کشف تا د خپلې پرسنل لایف خبرې سر عبرار ته وویل د دې سوچ کولو نه بغیر چې هغه به څه سوچ کوي پریشان شوی مسا په وجه اوکے فائن بٹ فرام ناو آن موږ به یو بل رول ابزرو کوو کوم چې په موږ دواړو کې څوک هم نه وایلیټ کوي په فیوچر کې زموږ په میاشت کې چې څه خبرې څه جګړې څه مسلې موږ به په خپلو کې حل کوو چاته به نه وایو او که موږ په خپله حل نه کړی شو نو بیا نو هغه د بیا خبرې دی یار موږ کوشش خو کولی شو که نه او ما ته خو دا لګي چې موږ کوشش وکړو نو موږ د دنیا هره مسله حل کولی شو رایټ اوس وایه تا ولې ژړل ما ته په خپلم پته نشته د پرګنسي د نیوز نه پریشان وی بلی یار دا خو ډیره خبره ده مور جوړېدل یو بل لویه ذمہواری ده او ته د دې ذمہواری استقبال په چړاګانو کې زه کنفیوز شوم ما نه پوهیدم چې څه وکم کشف کنفیوز شوی وی ته زه به زارون له دې سوال څه جواب ورکوم چې زه کنفیوز ولې وم ولې داسې به پریشانې کی په جڑا شوم هغه به زما په جوابونو کلم پوی نشي هغه کله چرته هغه ژوند نه دی تیر کړی کوم چې ما تیر کړی دی هغه یره ټول عمر چې کومه زما د مور په سر ګرځېده راګرځېده اوس هغې زه په خپل گرفت کې اغستل شروع کړم د دې پوهې نه باوجود چې زارون زما د پلار په شانتی نه دی نه د هغه خاندان زما د پلار په شان زړه تنګي او کم ظرفه دي نه هغه د زاړه خیالاتو خلک دي زه بیا هم د دې خبرې مخالفه یم چې زه مور جوړېدو والا یم
ټول عمر بابا ملامت کولو باندې وم، مال چې دا خیال رانغې چې زه په خپل هم د لور د نامې د شیز نه د بابا په شانې مخالفه شوم. نن په آینې کې زما عکسونو خپلې ټولې اندېښنې وسوسو او ویرې له یو نوي عجیبه غوندې سحره ورکړه. زما دغه سحرې په لیدلو مال د خپل ځان نه شرم راغې. زه خو تعلیم یافته یم، په خپلو خپو ولاړه یم، خو بیا هم د جنۍ د نوم د شیز نه نو ولې ویرېدمه زه؟ د ژوند د یو نوي سفر آغاز. ما ته کله دا اندازه نه وه چې زه دومره جذباتي یم، خو زه یم، یا بیا هر څوک وي. یو عجیبه شان کیفیت سره مخ یم نن سبا. خوشحالي، کنفیوژن، بے چینی، اکسایټمنټ، هر شی یو ځای. خو ما ته د ټولو نه زیاته حیرانتیا د کشف پر ریاکشن باندې ده. غولی یو دم دومره پریشان شوا. شی از اے کانفیڈنٹ اینڈ سٹرانگ ویمن. سٹرینج. دا وایا ڈاکٹر سووی ار سو ٹھیک تھی کنا بچی ٹوینز دی موری سو شکر دے ماشاءاللہ ماشاءاللہ ما تنو پتہ چې تبد مور په جوړېدو دومره خلې ښکاری د نظرونو دوکم کې دی شي خو که دوکه دومره خلې نو خیر دی. یو نوم بستا فیملی کې دی، بل نوم بزما فیملی د سړو په سر پروا نه غ ماشوم پالی نه پیدا کړي. ټیک دی، وګوره چې کله زما بچو شنو زبس مور خیال ساتم دا وی روایا څه وکې دوه غیله پارا که زما په شان خلونو کې دی شي چې پمپرم بدل کم او که زما په شان ګل لوکینګ نیوی نو